Bismillahirrahmanirrahim. Kesafat, density. Kesafat mengsetawayu. The katli megdar dahujam pariyawahid. Dahujam pariyawahid. The katli megdar dahujam pariyawahid. Tita mung kesafat. Misal patoga kasafat matlab dari dhane kamanga yau wahid hujam wakhlu yani hujam za akhlama yau mili yoshe yosh yau mada akhlama jidari hujam yau mili ve padi yau mili hujam ke masar sumra katla da pa yau mili hujam ke masar sumra katladra da da jism chede kasafat ko wahid ma wast mili do hujam wahid ma nazar ki uno do hujam dir wahid nadi do hujam wahid mili de do hujam wahid santimeter makab de santimeter makab de cc chorte yo CC ya C سنتيمتر مکعب دی هم دارنګي د حجم واحد چي دي متر مکعب دی متر مکعب دی هم دارنګي نړیوال واحد چي دي دا دی هم دارنګي ما سره لیتر دی د حجم واحد لیتر دی هم دارنګي DM cube de decimeter makab de say that liter or decimeter makab da yo shendi au mili milliliter au centimeter makab da yo wahid de ha yo shendi yo mili yo centimeter makab say de misavi de yo liter de yo decimeter makab sara da misavi de no asim mung da ve la che د حجم په یو واحد کې د کتلې مقدار ته وګورئ زما مخکې مثال ورکړ د ملي یو ملي زه اخلمه یو شی یو جسم یو ماده زه یو ملي اخلمه حجم یو ملي دی ما سره دا غي نو دې کې چې څومره کتله ده دا د هغې کثافت دی یا یو شی یو سی سی یو ملي یو شی دی نو دا شان یو شی زه یو متر مکعب اخلمه یو شی زه یو متر مکعب اخلمه او یو متر مکعب کې ما سره د هغې جسم څومره کتله شتون لري دا دغه کثافت دی صحیح ده یو شی زه اخلمه یو لیتر یو شی زه اخلمه یو لیتر اخلمه او زه ګورم چې یو لیتر کې ما سره د هغې جسم څومره کتله ده پکې ما سره صحیح ده په یو لیتر حجم کې ما سره د هغې جسم څومره کتله شتون لري دې ته مونږ شی یو دې ته مونږ کثافت یو نو کثافت دپاره فارمول چې دی ما سره دا مثال کېږي د جسم ما سره چې کوم مواد دي کومه ماده ده د هغه کتله د جسم کتله تقسیمی د جسم حجم نو دلته چې مونږ یو د کتلې مقدار د واحد پر یو واحد د کتلې مقدار د پر دی ګور پر د کت پر چې کله راشي مطلب چې تقسیم د حجم په یو واحد د جسم کتله تقسیم پر د جسم حجم د جسم کتله تقسیم پر د جسم حجم دې ته مونږ چې کثافت یو انګلیسي کې به مونږ لیکو چې ماس صحیح ده ډیوایډ بای والیوم کتله تقسیم پر حجم د جسم کتله څومره ده او د جسم حجم څومره دی نو دا خو مونږ سره تعریف شو نو ګوره بیا مونږ راځو کثافت ته کثافت چې ده ډینسیټي کتله اوکې کثافت کثافت ما سره شو کتله د یو جسم کتله تقسیم پر حجم اوس
واحد ته راځي چې واحد بیت شي د کثافت واحد به ما سره شي راځي کثافت واحد به ما سره شي نو اوس ګوره لکانو کتلی واحد شي دی کتلی واحد کته کیلوګرام کې واخلي او حجم واحد متر مکعب کې واخلي نو تا سره واحد مندا شو کیلوګرام متر مکعب یا کیلوګرام متر من پیتری ته دا دغه دام کولې چې دا سی واخلي نو تا سره کیلوګرام فی متر مکعب شو واحد یت شو کیلوګرام فی متر مکعب شو او که ته داسې واخلې چې ته دا کیلوګرام دی نه دی کیلوګرام دی به څه واخلې ته کتله چې ده کتله کتله کته په ګرام کې واخلې او حجم ته واخلې په سانتي متر مکعب کې واحد بیتا سراشی گرام سانتی میتر مکعب یا گرام سانتی میتر منفی دری نو دام یو واحد شو کته داسې واخلی چې گرام او حجم واخلی په میلی کی اما غشی شو گرام پر میلی صحیح ده کن نو داسیم تا غصیش اوسا کمنگ حجم زیتو سوری کمنگ تودوخی درجه تودوخی درجه زیتو یا کمو نو کسافت پاگی من چیه کی آغیس کی این تودوخی درجه یا داسی ویرش کسافت تودوخی درجه باندی تودوخی کثافت د تودوخی درجه سره تودوخی درجه سره توپیر مومي تودوخی درجه د بدلون سره تودوخی درجه کمیدو زیاتیدو سره کثافت کې مسرت شي راځي بدلون راځي اوسی دا ولی راځي که تاسو واخلئ چې موږ سره کثافت موږ په ډي توري باندې مخیو او په رو باندې مخیو صحیح ده کثافت په ډي باندې مخودل کیږي په رو باندې مخودل کیږي نو موږ سره به کثافت مساوي شي کتله تقسیم پر حجم صحیح ده نو اوس ګورئ کتله موږ په مخیو حجم موږ په ویخیو اوس خبره داسې ده که زه تودوخه زیاتومه که تودوخه درجه زیاتومه نو ما سره حجم هم چه کی زیاتیږي حجم مستقیم تړاو لري چا سره د تودوخه درجه سره که ته تودوخه درجه زیاتې صحیح ده نو حجم به زیاتیږي که ته تودوخه درجه کمې نو حجم به کمیږي که مخکې موږ یو خبره وکړه که موږ تودوخه زیاتو نو ما سره انبساط منځته راځي څه منځته راځي انبساط تودوخه درجه د زیاتولو سره تودوخه درجه د زیاتولو سره چه منځته راځي تودوخه درجه د زیاتولو سره ما سره چه منځته راځي انبساط منځته راځي انبساط مطلب د دې چه راځي چې حجم زیاتیږي حجم زیاتیږي کله چې حجم زیات شو نو حجم چې زیات شو نو زه به دا کتله په زیات حجم تقسیموم دغه معلومه کتله چې ده دا په زیات حجم تقسیموم نو کله چې زه په زیات حجم تقسیموم نو کثافت په ما سره کثافت به کمیږي ما سره نو زه ویلی شم چې کثافت چې دی
کثافت معکوس تړاو لري د چا سره؟ د حجم سره. کثافت معکوس تړاو لري د حجم د زیاتېدو سره. د حجم د زیاتېدو سره کثافت معکوس تړاو لري. ته چې حجم څومره زیاتې یو شي کې څومره انبساط راځي، حجم زیاتېږي. چې حجم زیاتېږي کثافت به یې کمیږي. کثافت په ما سره کمیږي. ښه هلکانو، او که زه تودوخه درجه د تودوخې درجه زه کموم، دا بل صورت، تودوخې درجه که زه کموم، تودوخې درجه کموم، کمیږي ما سره. نو کله چې تودوخې درجه کمیږي نو ما سره به انقباض، انقباض به منځته راځي. انقباض کمی، انقباض څه دی؟ د حجم کمیدل دی. نو کله چې ما سره حجم کم شو، حجم څه شو؟ حجم ما سره کم شو، نو هماغه کتله زه په کم حجم تقسیموم. هماغه معلومه کتله چې ما سره وه دغه زه په کم حجم د تقسیموم، نو کثافت به ما سره زیاتېږي. دې مطلب دا دی، د حجم زیاتېدل کثافت کموي، او د حجم کمیدل کثافت سره څه کېږي؟ زیاتېږي. نو دلته چې کومه خبره کړې، کثافت د تودوخې له بدلون سره سم بدلون مومي. کثافت د تودوخې له بدلون سره سم بدلون مومي، یعنی بدلېږي ورسره. نو دې مطلب دا دی، که تودوخې درجه ته لوړې نو حجم به زیاتېږي، کثافت به کمیږي. او که تودوخې درجه ته کمی نو حجم به کمیږي، او ما سره به کثافت زیاتېږي، کثافت به زیاتېږي. خو اوبو کې لږه دا خبرې لږ بل رقم دي، صحیح ده؟ هغه شان دي، ځکه د اوبو موږ سره د اوبو ګرمېدل او یخېدل دا د نورو مایعاتو نه څه دي، موږ سره هغه لږ مختلف دي. نو بیا یو مثال ورکړی دی، د یوې تیږې کتله 40 ګرامه، 20 ګرامه ده. یوه تیږې ده، تیږه ده، او ما سره د هغې کتله چې هغه 20 ګرامه ده، نو زه به ولیږم د تیږې، د تیږې د تیږې کتله، کتله مونږ خیو، مونږ ویل چې دا په مونږ ایم باندې خیو، نو ایم کتله چې دا ما سره 20 ګرامه ده، او واحد دلته د کتلې د 1 ګرام نیولی خالکانو، او حجم د همدې کتلې د تیږې حجم، د تیږې حجم چې دی، د تیږې حجم چې دی، دی مونږ په وی باندې خیو، او دی مونږ سره نیولی دی 15 ملی، صحیح ده؟ دا مونږ ته مواد را کړي دي، دا شیانې مونږ ته را کړي دي. نو دلته به زه ولیکم اوس حل، او خو ماته ولیکل که نه، نو حل به زه دا هلته به لږه یو کرخه زه پرېږدم لاندې. دا هغه ډیټا ده چې ماته راکړې شوې ده، ډیټا چې ماته راکړې شوې ده. نو تاسو به ولیکئ دلته په سر کې، زما نه هېر شو، ورکړې شوې ډیټا، ورکړې شوې ډیټا دا ماته ورکړې شوې ده، دا ما یو طرف ته ولیکه، حل به زه دې بل طرف ته ولیکم. نو زه به ولیکم چې مونږ ته معلومه ده چې کثافت مساوي کېږي، ته به ولیکې چې کثافت کثافت ما سره کثافت د پاره فارمول ولیکه، فارمول ولیکي کتله د جسم کتله تقسیم پر د جسم حجم، د مادي حجم. نو ته به داسې مونږ لیکلی شو چې ایم پر اوس پکې قیمتونه وضع کړه، نو زه به پکې قیمتونه داسې وضع کړم چې ما سره 20 ګرامه، او حجم ما سره راکړې 15 ملی. ګوره واحدونه هم زه ورسره لیکم، نو زه به ولیکم 15 په 1 کې 15 په 4 کې د 20، نو 4 د کتلې واحد چې دی ګرام دی، او د دغه واحد ما سره ملي دی. نو داسې هم لیکلی شم، زه داسې هم لیکلی شم 4 ګرامه، داسې هم زه لیکلی شم، داسې هم لیکلی شم 4، صحیح ده؟ او بیا ګرام، او لاندې ولیکم ملي،
داسیم لیکلی شما داسیم لیکلی شما چې سلور ګراما ملی سوري ال غټ دی او دلته زه ولیکم چې منفی یو دا ټول صورتو کې زه کولی شم چې زه ولیکم انګلیسي دپاره مونږ مخکې هم ویلی چې کثافت ټی مسای کېږي ایم پر وي نو هغې باندې مونږ ښودلی شو ډی تعداد شی ښي انګلیسي کې مونږ کثافت داسې لیکو چې ډی مسای کېږي ایم پر وي ډی ما سره څه شی دی ډی مونږ ته ښیي کثافت ڈی مونږ ته څه شی ښیي کثافت ایم باندې د جسم کتله ده او وی باندې د جسم حجم دی دماغ پوه شوی نو دا مونږ سره کثافت هو او کثافت واحد چې دی یاد ولرئ کثافت واحد چې دی ما سره کیلو ګرام متر مکعب هم دی صحیح ده یو واحد دا دی سټینډر واحد دا دی او بل واحد د کثافت ما سره هغه ګرام پر ملی دی سو کې نیسي ګرام پر سانتي متر مکعب دائم واحد دی دائم واحد دی دائم واحد